السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټول خویندرون ته سلامونه او مینه. قدرمنو په هیر مو نشي چې په هر قام کې ته پیدا یې، په هره خاوره پیدا یې. د هغې په تا باندې ډېر لوی حق دی. د مور حق ولې در باندې دی؟ د پلار حق ولې در باندې دی؟ ځکه چې مور نه میاشتې په ګېډه او بیا 2-3 کاله شودې درکړې وي او پلار درته د خوړو بندوبست کړی وي او په دې ځمکه باندې، په دې کور کې، په دې خاوره باندې ټول عمر ته پروت دی. هر څه چې کوي دی سنبالوي او بیا دا چې مړ شي مړی دا هم په دې کې سنبالیږي. د دې به څومره حق وي؟ خدای پاک د دې حق په موږ او تاسې باندې فرض کړی دی. او بیا د ګاونډي ولې حق دی؟ دا ځکه چې په تا هر غم او ښادي راځي، هر مصیبت راځي، ګاونډي در سره ولاړ وي. د کام ولې در باندې حق وي؟ چې په هر ځای کې مصیبت در باندې راشي، کام در پسې ولاړ وي. ځکه د دې ټولو په موږ او تاسې باندې حق دی. داسې فرض دی لکه مونځ چې موږ او تاسې کوو. خو بدبختانه نن پښتانه دومره ځپلی شوي دي چې پښتانه په خپله ژبه باندې شرمېږي. او تاسو به لیدلی وي یا به خبر یاست، خو موږ او تاسو ته دا خبرې څوک نه کوي. که غواړي چې یو کام ووژنې بغیر د ګولۍ نه، بغیر د توپ او د ټوپک نه، نو د هغې نه ژبه واخله، په خپله وژل کېږي. نن موږ دومره ځپل شوي وو، 100 کاله وشو یا څه د پاسه چې په موږ او تاسې باندې کفارو دا معاملې روانې کړي دي. زمونږ هغه کسان چې هغه زده کړې ترلاسه کړي، هغه یو څه علم، دنیوي علم او دیني علم لاسته راوړي، هغوی بیا په پښتو خبرې نه کوي. لر په اردو او بر په فارسي خبرې کوي. زمونږ استاد علماء کرام پښتنو ته په جماعت کې 500 پښتانه ناست وي، یو پکې پنجابی نه وي، دا په اردو خبرې کوي. که چېرته زمونږ استاد یو سپین ږیری پاڅي کې ووایي چې ملا صاحب په پښتو به ونه په څنګ کې بل ورته وایي پرېږده اردو مې مزه آتا ہے. دا ځکه چې موږ غلامان لوی شو، زمونږ پلرونه غلامانو، زمونږ نیکونه غلامانو، د هغې نه مخکې نظم هغوی کې یو څه ننګ او غیرت و. نو موږ یې بچیان یو ډېر بې غیرته یو. د موږ نه چې پیدا شي هغه که همداسې پرېږدو، د دې نه به هم زیات ورپسې بې غیرته شي. ما لیدلی دی چې تبلیغ والو ټول پښتانه ورته ناستو او یو چا غږ وکړه چې وروره په پښتو کې به خبره ونه کړي. امیر صاحب پاڅېد وایي اردو مې مزه آتا ہے. دا د غلامۍ ښکر شوي وي څوک چې د خپل مورنۍ او پلارنۍ ژبې باندې شرمېږي. او دا خبره خو ډېره عام شوې ده. ورشه انډې راوړه، ورشه داسې نومونه چې هغه د ویلو نه وي. موږ او تاسو خپلو بچیانو سره په کور کې په کومې ژبې خبرې کوو؟ زموږ میندې نن سبا په کومو ژبو باندې ملاوټ یې جوړ کړی دی. هغه اچار نه، اچار یې ته نه جوړ کړی دی. که موږ او تاسې همداسې بېغوره پاتې شو، هغه وخت لرې نه دی چې موږ او تاسې به داسې غلامان شو. موږ خو وایو چې موږ د کفارو غلامي نه کوو، خو موږ یې پېژندلی نه شو. موږ پخه هندواڼه او شنه هندواڼه او دا شی نه پېژنو. خواږه انګور او تروه انګور نه پېژنو. خوږ او تریخ نه پېژنو. موږ خو کافر خو تا ته نه راځي، پیرنګی خو تا ته نه راځي چې ستا په ښار کې یا ستا په کریا کې تا دپاره ناست او ته د هغې غلامي وکړې. هغه خپل غلامان تا باندې باداران ټاکلي دي او هغې ته موږ څه یو؟ هغې ته موږ سجدې کوو، رام ورته کوو. دا پېژندل دا په علم کېږي. خو نن زموږ علم، زموږ علما، ټول نه وایم د ګوتو په شمېر به زموږ خپل علما وي، لیکن علما موږ ته هم هغوی تربیه کوي. بیا هغوی د چا خبرې کوي؟ وایي پېژنئ عزیزانو، څوک چې د خپل ځان، د خپلې کورنۍ، د خپل قام، د خپلې خاورې خبرې نه کوي، مینه نه لري او د دې خطبه په دې باندې نه وي، هغه چې دی د نورو غلام دی. هغه به چا درته تربیه کړی وي؟ دا خبره مو پیر نه شي. الله مو ښاد و آباد لره. خپل بچي، خپل علما، خپل مشران، خپل ملکان، خپل معنا څه چې ستا قدر وکړي، ستا د خاورې قدر وکړي، ستا د قام قدر وکړي، هغه خپل دی. او چې د نورو خبرې کوي، ډوډۍ ستا خوري او خبرې د نورو کوي، هغه پردی دی. السلام علیکم ورحمت الله.